إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. معزز محترم عظماء، ډیر خوږو او درنو مسلمانانو او پښتنو وروڼو، او په دې سټیج باندې ما سره ناست عالمان، قاریان، حافظان، زموږ نه په علم کې، په مشرۍ کې، په تقوا کې، په هر جانب سره مشران او علما کرام، زموږ مخامخ د دین او د اسلام پتنګان، او کو تاسو نه خپه کیږئ، نو په ټولې دنیا کې ماته محبوب قوم، چې ماته د خپل وطن نه هم محبوب دی، چې هغې ته افغانیان وایي، الله هم په دواړه جانه خوشحاله کړه. معزز او محترمو، همیشه د ابلیس علیه اللعنه نه شروع واچوه تر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې د دوو قوتونو د دوو طاقتونو جنگ وي. زه به منځ کې ټوخی کوم، خدا بغیر اختیاري ښه ګورې، په دې به نه خفه کیږي، بیمار یم، خبرې نشم کولی، ډاکټر د خبرو نه منې کړی، بدقسمتي م دا ده که دا شی اوس واچوم نو بیا مری مې ګرمه وي، خو بیا تاسو وایې قرونا د وجې نه چولې دي. نو ما د قرونا د وجې نه نه دی چولې، زما چې دا مری ګرم وي نو زه بیا خبرې کولی شم، او چې مری مې بیا یخ شي نو بیا خبرې نه شم کولی، ټوخی راباندې لګي. نو که دا ما کله واچو نو مقصد به مې قرونا مرونا نه وي، ښه مقصد به مې خپل دفاع وي چې خبرې تاسو ته یو څو وکړم. د آدم علیه السلام د حق سپه سالارو، په هغه وخت کې لا د حق سپیان نو، سپه سالار یو او سپیان نو، او په مقابله کې یو ډیر ظالم او جابر او د طاقت والا قوت پاسید چې هغه مکارو، هغه چالبازو. او فی الحال د آدم علیه السلام نه فی الحال تجربه یا علم زیاتو په دغه وخت کې، چې څو پورې آدم علیه السلام له الله علم نو ورکړی، ذکر پیغمبرانو علم دا په ټولې دنیا کې د هغه وخت خلکو نه زیات دی. خو آدم علیه السلام د چل خاون نو، د مکر خاون نو، د تصنو خاون نو، ریا پکې نه نوه، او مقابله کې ډیر غټ حرامي و. شیطان ورته ویل کیږي د حق او د باطل جګړه وشوه، الله تعالی حق له فتح ورکړه، او حضرت آدم علیه السلام الله تعالی خپل محبوب او حبیب او پیغمبر وګرځاو، او شیطان باندې داسې نوم کیښودل شو چې تر ابده پورې د هغه نه ندي، او هغه ته ویل کیږي رجیم. بیا دنیا ته مخلوقات رالو، د خیر او د شر جګړې ونښتې، د حق او د باطل جګړه ونښته. حضرت نوح علیه السلام د حق
او د خیر او د ایمان د لخر سی پسالارو او په مقابله کې قوم د نوح علیه السلام دا د باطل کسانو الله تعالی نوح علیه السلام له فتح ورکړه او الله تعالی قوم نوح چې هغه باطل پرست و هغه الله تعالی تباه برباد کړه. ابراهیم علیه السلام ابو الانبیاء دی، مال یې زیات نه دی. نمرود اعظم ورته ویل کیږي د آشوریانو او د کلدانیانو او د بابلیانو حکومت د طاقت او د مال او د کبر او د دنیاوي اسباب ډېر لویه نمونه وه. مخامخ یو فقیر راپاڅېد، د مال په حیثیت سره، د ملګرو په حیثیت سره، د دنیاوي اسبابو په حیثیت سره کمزور و، خو په شا باندې ډېر عظیم الشان قوت و چې هغه ته د رب العزت قوت ویل کیږي. نو د غریب او د بې اسبابه هستۍ جنګ د یو ډېر لوی د اسبابو وله هستۍ سره اونښت. د ټولو خلکو رایې دا وه چې نمرود بې ګټي. د ټولو خلکو رایې څه وه؟ وی نمرود بې ګټي که نه، ځکه هغه سره لښکر و، هغه سره سلطنت و، هغه سره پوج و، هغه سره ډالر و. ډالر نو هسې وی، هغه سره ډالر و. خو الله تعالی نمرود هلاک تباه برباد که و ذلیل یې که، او داسې ذلیله که چې یو ماشی الله تعالی پرې پوزه کې وردن نکه. عجایب الاثار د جبرتی لیکلی دي او داسې نورو تواریخو چې دا د فرعون په دربار کې به د ټولو نه اعلی هغه کس و چې ده ته به طویله سجیده کوله. خو بیا چې الله ذلیله کړه خوار یې کړه، یو چپړه به پرته وه، او چې چا به ډېر وخه په دې چپړو باندې لس چپړې چې به چا ډېر وخه لس پنځلس شل دېرش، نو هغه به د ده ډېر زیات محبوب راغلی و، ځکه دا ماشی په سر مسلط راغلی و. هغه به ړقېده راړقېده، او په دې چپړه چې به ووالی شو نو تسکین به وله ورغی. الله تعالی د دنیا په ذلت کې هم مبتلا کړه او د آخرت په ذلت کې هم مبتلا کړه او تباه برباد شو. د حضرت ابراهیم علیه السلام نه نوم اخوستونکي په دنیا کې تاسو ټول یې که نه یې؟ یو کن عیسایان یې نوم په خسر علي، یهودیان یې نوم په خسر علي، مسلمانان یې نوم په خسر علي، او تاسو کې چرته خو داسې نه یې چې څوک وایي چې لکه زه د نمرود زوی یم. ماشومان چې کله د یو بل سره میلو شي او کنزل کوي نو څه وایي؟ وایي د نمرود زویه کینه په خلا. نو ګوره، نمرود د لعنت، د نحوست، د کبر او د الله د دشمنۍ نوم وګرځېد. د انبیاو سلسله جاری وه. موسی علیه السلام الله تعالی راولېږه، او د نمرود نه غټه طاقت واله او د سلطنت واله یو شخص مقابلې ته راغی چې فرعون ورته ویل کیږي، او ځان ته به نوم وي چې زه رب العلا راغلی. اوس پورې عمارتونه باقی دي. احرام مصر ورته ویل کیږي، د مصر احرامات ورته ویل کیږي. سلور سلور نیم زره کاله شوي دي، او د دنیا په سر باندې د احرام مصر په صورت کې اوس هم د هغه باقیات پراته راغلي دي. خلک نه پوهېږي چې دی جوړ کړی څنګه دي. یو یو ګټې دونه دي لکه دا مخامخ برنده چې ده، یو یو ګټې دونه دي. اوچتولی څنګه دي؟ خوځولی څنګه دي؟ خلک وایي جناتو جوړ کړي، خو هر څه چې خو د طاقت او د زور خاوند و، او په مقابله کې صرف یو کس و چې یو غټه عصا وه ورسره. صاحب العصا، دغه صاحب العصا له الله تعالی خیر و برکت دوی ته ورکړه، د دنیا خیر یې وله ورکړه، د آخرت خیر یې وله ورکړه. او فرعون الله تعالی تباه و برباد کو، او د دنیا و د آخرت په ذلت کې مبتلا کو. په دنیا کې هم وشرمو، او په آخرت کې هم وشرمو. خبر راله افضل البشر، احسن البشر، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. مرګري ټول غریبانه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګري
د ضعف او د مسکنت خاوندان د عمار سیب او د یاسر سیب څه دنیاوي وجاهت راغلي، د بلال سیب او د ابو هرره سیب څه دنیاوي وجاهت راغلي، بغیر د یو څو کسانو نه چې په قوم کې وجیهو لکه عثمان سیب، عمر سیب، ابوبکر سیب، نور عام عمومي ملګري د الله نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سعلیکو سعلیک په معنی د غریبانانو سره دونه حدا پوری غریبانانو چې دا د مکی خانان سنادید ورته ویل کیږي، خو مې ترجمه په څه سره وکړه؟ په خانانو سره دی به دا لرکې دا غریبانان لرکې دا خو ارازل دي دا خو بادی الرای خلق راغلی دي دا لرکې مونږ به علی تاسو مجلس کې کینو چې تاسو دا سپک خلق لرکې مونږ درانه خلق بالی رازو خانان بالی رازو امپیگان بالی رازو امینگان بالی رازو نوابان بالی رازو اربابان بالی رازو دا پاکستان دا غټ خېټی غټ خېټی یادوم دا چا چې څونه غټه خېټی په پاکستان کې نو هغه په دې قوم کې ډېر زیات اوچت سړی وی جی سی بیا خو دا مرض خېټه وی ګوري ښا چېرته ملا پکې کله ناکله داسې راشي خو چې دا ډېره زیاته چاټۍ نیولې وي کله نو دا په دې علاقه کې ډېر معزز وي خو دغه غټې غټې چاټۍ او دغه غټ غټ منګوټي الله تعالی د بدر پرواز باندې ورواچول یو ستا غونتې کوي اوچو او د دې مجاهدینو د دې عاشقانو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاسې تباه برباد کړه، نوم نښانې ختم شو او الله تعالی خیر او برکت او فتح محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تاریخ جاری و دا د صحابه په زمانه کې یرموک قادسیه ورته ویل کیږي، نحاون ورته ویل کیږي، نومونه مو اورېدلي. نو لوی غټ دوه سلطنته چې هغه د فارس سلطنت و او د روم سلطنت و، د کسرا او د قیصر سلطنت وي، هغه د داسې غریبانانو د لاسه الله تعالی حلاکې کړې. نعمان ابن مقرن صاحب ورته ویل کیږي، مدائن ورته ویل کیږي، د ایران بادشاهانو نوم به مو اورېدلي، دارای اعظم، خسرو پرویز، پاکستان کې یو رزیل تیر شوی پرویز، پرویز نوم به مو اورېدلي کنه. اسه نه چې ستاسو چرته نومي خدا زما تجربه شوې ده چې د چا نوم پرویز دي د سړي زوی نه راغلی ګوره یاد سات، هغه هم خسرو پرویز راغلی، دا هم خسرو پرویز راغلی، د نه سړي زامن دواړه راغلي و دوی له د پرویز نوم مګ دی ګوري د پرویز په ځای ول خالد دی، د پرویز په ځای باندې ول عمر دی، د پرویز په ځای باندې ول نعمان ابن مقرن صاحب را روان و مدائن با د مدائن سلطنت لګېدلې دي، ایرانی قالینونه افغانیان یې پیګې په ټوله دنیا کې مشهور و، دغه زمانه دربار لګېدلې دي، صحابه د تسنن پاک خدا کراغلی ورال سلام یې واچو او د امسه دې ته انزوې دې داسې والا او پرې قالین کې داسې سې کو پیتاسري دا بدوان عربی کې وته بدوان وای، دا عربیان خپه کېږي به نه ګوري، دا کوچیان مونږ پخپله کوچیان یو، دا عربیان، دا بدوان، دا کوچیان، دا څه کوي؟ څه نه راغلي دي، راغلي څه لیې، چا څه نه راغلي یې؟ هغه راپاڅېد وي یو خبرې له راغلي و، خرجنا لخروج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، دا دنیا مخلوق کړی دا دنیا ځان لغلامه کړی دا خدای دا دنیا خدای دا خدای دا ویل کړی دی، ا د دې غریبانو د دې کوچیانو د دې عربیانو د دې بدوانو د لاسه به الله تعالی شرمای ان شاء الله، وی شرمولو کوي نه شرمول وای کنه نو میشتا نه دا شانتی دا سلسله را روانه وه، او چې چرته هم کافر راغلی دی کنه نو برېت یې ډېر سخت وکړي دي ګورې، ځکه مونږ خو غریبانان یو جی صاحب کړ پخوا زمانه کې خبر الدې د ظالم زاملو سټنګر راکو نو پروس باندې به ورواړم، اوس خو دوی د ظالم زاملو مونږ سټنګر نه راکو کنه په پیږې په فرق پوه فکر چې د شوروي خلاف جنګ و نو زمونږ مسیر او چې کله جنگ د امریکې خلاف شو نو بیا خو مجاهد نه څه جوړ شو، دهشتګر جوړ شو، کړه
د روس خلاف جنگ نو د روس خلاف جنگ کې دا ټول پټکی لکه په خپل جنگ یې دلی او دا پی خور بده دی غټو غټو پګونه ډکو او پاکستانی به پکې چې بلګو زما سم یاد شي او افغانان به پکې ډیرو خاص کر شروع جنگ کې ټولې دفتر یې او چې څوک په د بیرون ملک نه راتلو نو د افغانانو ته به داسې کتل لکه شهزادګان او دا د دنیا مالونه او دا د دنیا سنگره او دا د دنیا توپې را روانې وې مونږ هم بیا لام راوله نمبر واپس ستاسو دی انشاء الله افغانیانو خپل ولایتونه نه دی معلوم او ما ته ستاسو ټول ولایتونه معلوم زه بیا اوس د دې ننګرهار نه شروع کوم او لاړ به شم لغمان ته او د لغمان نه به لاړ شم بیا کابل ته او د کابل نه چې دې طرف ته ځم نو بغلان ته به ځم او بیا به زما خوا جوزجان ته او تخار ته او تعلیقان ته او بادغیس ته او میمنې ته هغه طرف ته راتاو شم او بیا به په هرات او بیا به په هلمند او په زابل او په غور او په وردګ او ځه دا ټول قومونه الحمدلله وجنګېدل او تاسو له الله تعالی یو فتحه درکړه تاسو له الله تعالی یو عزت درکړه هغه فتح او عزت الله تعالی په دنیا کې چرتم چاله نه ورکړي چې الله تعالی افغانانو له ورکړه الحمدلله خو دغه رزیلانو د خدا نه دی په مونږ نه دی په مونږ نه پیرزو کې دا کړه نو زمونږ هغه روغ جوړ د خیر او د برکت حکومت بیا مونږ نه واغست د مولا نه دی دلته واغست مخکې خو د داود او د زائر نه اغست او دی دلته د چا نه واغست د مولا نه مولا خو غریب مولا سره سو د جماعت خاوند نو د مدرسې خاوند نو په مقابله کې سو اولو امریکا داسې شو کنه خپه کېږي ماته مو چې امریکا وی مجاهد دی نو پاکستان سعودي دوبه دا ټول وی مجاهد دی او چې امریکا زه کله ناکله امریکې ته مفتی اعظم ویمه څه ویمه ته مفتی اعظم چې کله وی مجاهد دی نو تاسو ټول مجاهد وی او مفتی اعظم چې کله په توګه چې نه دهشتګر دی نو لکه بیا د مفتی اعظم د طرفه په توګه نو پاکستان خو به خامخا خو یې چې دهشتګر دی چې ونډې خوړې سیا خوړې ونډې ډالرې خوړې ونډې خوړې سعودي ونډې خوړې ډالرې خوړې د ټولې دنیا خلک دا ستاسو خلاف شو د ټولې دنیا یو زمانه و چې روس یو طرف ته ټول دنیا د هغه خلاف په تستا سره ولاړه وه په خبرو تاسو پوهېږئ او یو دا زمانه راغله چې ته صرف یوازې پاتې شوې او د مشرق او د مغرب کافر تا ته یو ځای شو د مشرق او د مغرب که هغه استرالیا وه که هغه جرمني وه او که هغه فرانس وه که یاره که د سیکو کو هندو وه که د کافر وي که د مردار وي خو تا ته ټول یو ځای شو ته یوازې پرېښودې کوشش سره غلی وځم.